چې دا بل بلا کله راځي. څوک یې دا کتاب چینجي صحیح ویم بالکل صحیح نوم دې بیخي دی. حیران یم یار بس کتاب او سما بل څه کار شته نه. څنګه ټیک ټاک نه مړه هغه لیکچر باندې زړه پوه نه شوم تاسو به ته لیکچر کې شور ولې نه راځه ګوره کنه اشنا د څنګه شبنم چې سترګې ورپخې کړي دي. ما تا ته وی نه چې پیریډ کې د سنټرز نشته. شبنم د یو کروڑپتی پلار ایکې ولوده. که چېرې شاید دې گیم کې کامیاب شو نو کم از کم مونږ یې دا ټیک نیو. غم مه کوه صادقه د نستې د بینګ نه هر څوک تښتي. خیر رب خیر خدای دې له ملګرو ولې داسې پکړه سره خاندي. مونږ وایو چې ته ولې پیریډ نه قضا کوې. دا خو خبره څه بل څه ده اشنا. ما تا ته نه ویلي چې د په پیریډ کې سنټرز نشته. هسې یار په شال کې د شړۍ ټوټه خوند نه کوي. زه پوه نه شوم. د نه مطلب دا دی شاید چې دومره په سبق ځان لیونی کوم. کالج خو د مزدور چرچو ځای دی. تاسو د مړې خېټې خبرې کوئ. واخه زما مور زما د ښې ورځې دپاره یې خپلې ورځې بدې کړي دي. ماړه پرېږده فلسفه نه خبرې را پاسه د ژوند د رګینونه مزې واله. زه مړه زما مقصد زما د هر ارمان لارې خنډ دی. راځه داسې ګپ نه کوي. शबनम जी पकम तार जाएंगी ताकि लड़ना कचरे दादी से नमा मतलब दादी शाहिद सर शबनम न छुड़ेगी. बाबा जी दा से गप शप मु शुरू कर दे. स्ता खुला किताबें वाला शायद वो तो तुम गप तक लुस करे बाबा नूर को नूर शायद से ताम ना खबर शुरू गए ऐसे इंतहा को दे खरे शबनम बकवास दा बकवास स्ता पर जरा ढेर खलेगी. खबर से बस मौका दा का दराजे जिसु خوب خندا په پیغامې کېږي رحمانه چې په زړه یې تیار غم وي څه به خوب څه به خندا کا. والا بچے ځان موړ کړ. تھینک یو ماما. والا دا واخله. زه به اوس لاړه شم. ستا هلته دي څوک چې ته ځې؟ بیبي دې ټیک وایي. هغه یو زوی دی هغه مې یونیورسټۍ کې. زه خو یم چې هغه زړو درشلو ته د غټې غټې جرندې وه او راځه همدلته اوسه. نه بیبي جي زه په هغې زړو درشلو کې ډېره خوشحاله یم. ښځه ورځه تا چې خدای چېرته ښه ساتي هلته دې نه ساتي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. د دې خبرو ته خیال دی زوی په پردیو خیراتونو سبق وایي او د دې خبرې د اسمان سره خبرې کوي. دا د دې د زوی خپل قابلیت دی. ګینې ستا زوی د سبق وایي که نه. ستا خو هسې زما بچی به دې شي. او کوثر ته خو هسې خبره جنګ ته اړی. ګوره زما مطلب دا دی که جابر خان سبق سره مینه لرلې نو نن به مې دا جمال د زوی نه په اوچت کالج کې داخل کړو. دا مې مطلب دی.
ښه بس مونږ هم ډوډۍ ته پرېږده په خپله هم ډوډۍ وخوره